په دې نوې ویډیو کې به د ماشوم نه تاسو کو چې دوی چې حکومت خوښ دی. زم لخال. تاسو حکومت خوښ دی؟ او یو لخانو. مهمانو. او شبه شری کومه کنه دی خوښ؟ نه. ولی؟ هغه لیوانې دی. لیوانې دی؟ ها. ها؟ ورته درته ګران کړی دی. او مهمان په حکومت کار سره ځانو؟ او. مای پلیټ. او. او تو شبا شریف نه خوشاله کو هپا خوا هپا ایت او پاپا دې کوم حکومت واخته نه چالا لپیپو چا حکومت ته پاپا واخته دما تا پاپا چا حکومت واخته یو لګانو نه خان حکومت واخته او تن واخته او ورته چاله ورکه تالا یو دلال یو شالالا شبا شریف لا ایملی کانلا نور تو سویل غالی ها ویا تو آئی کنا ایک انکل دیدی زمان دینا